Hello guys, welcome back for another video. Technical Umair. څنګه چې تاسو ته پته ده ما یو ټایټل ورکړی و چې د تمنیل لپاره کم اپس بیسټ دی او څنګه موږ د تمنیل لپاره تمنیل سازولی شو سیمپلی. نو زه تاسو ته درښیم تاسو به فرسټ اف آل ګوګل پلی سټور ته راشئ نو پکسل لیب به ورکئ. پکسل داسې دی پکسل لیب پکسل آرټ مې ورکو پکسل فرسټ اف آل باندې چې کوم دا اپس راشي نو دا الریډي ما انسټال کړی دی. تاسو به داسې چیک کړئ داسې لوګو وایي پی بلو باندې کې دې باندې سمپلی کلیک کړئ. نه دی ما پی یو تمنیل ساز کړی دی دا تاسو لیدلی شئ بالکل ایچ ډي. نو دې نه زه اوس بیرته ایګزټ ځمه بیرته اوپن کومه چې سمپلی تاسو چې فرسټ اف آل دا اوپن کړئ نو داسې ډیشبورډ به تاسو ته راشي. دې نه پس به تاسو سمپلی کلیک کوئ په دې 3 ډاټس باندې 3 ډاټس نه به ایمیج سایز باندې کلیک کوئ. دې نه به لاندې راشي یوټیوب تمنیل او که تاسو دې کې سمپلی به دا کلیک کوئ که بیک ګراوند چینج کول غواړئ نو دا به وایي داسې دې کې ځان له سلیکټ کړئ. په دې باندې تاسو دلته ټیکسټ کولی شئ ایډیټ به ولیکئ. زه سمپلی لیکم هاو ټو میک HD thumbnail داسې به تاسو لیکلی شئ. دا دې کې بیا تاسو د دې د کم دغه چې دي فونټس دي دا چینج کولی شئ. دلته بیا تاسو کلر دې چینج کولی شئ. دې کې تاسو د خپل دې کې چې څومره ټایم تاسو ورکوئ هغه نو به ایچ ډي تمنیل تاسو سازولی شئ. 3D ټیکس دا خلک زیات خوښوي. دې سره تمنیل ایچ ډي ښکاري ریفلیکشن دا دې پرې اپ کړئ. داسې دې کې ډېر فیچرز دي. دې کې تاسو دلته پکچر ایډ کولی شئ یا څه دغه وي نو د دې ځای نه ایډ ایمیج وایي سمپلی داسې ووهئ. نو دغه شان سمپلی طریقه کار دی. بیا تاسو سیو کوئ نو د پاسه سیو آپشن وي سیو ایز ایمیج په دې کې دا کسټم تاسو وهئ په دې کې الټرا وهئ نو دا به ډېر ایچ ډي راځي. نو امید لرم نننۍ ویډیو به تاسو لپاره ډېره بهتره وي. خپل ملګرو سره یې شیر کړئ. تھینک یو سو مچ.